د خروالیو اړوند ستونزې د افغانستان په ټولو ولایتو کې شته، خو ځینې یې له حوصلې پورته ستونزې لري. خوست ښار په همدې کټګورۍ کې راځي. خوست کې مو د ښاري ستونزو اړوند د خلکو نظریات راټول کړي چې مخامخ به یې د خوست له سرپرست ښاروال صدیق الله صدیقي سره مطرح کړو. ښاروال صاحب، ښه راغلاست او مننه. مهرباني، هر کله راشه، خیر راشه. مهرباني، کور مو ودان. خروال صاحب، همدا اوس د ښار اړوند کومې لویې پروژې تر کار لاندې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې صدیق الله دی. تقریبا په ښاروالۍ کې اووه کاله کېږي چې دلته وظیفه اجرا کومه. ډېر ښه. په مختلف مدیریتین شپږم بس نه تر دویم بسه پورې مسلسل روغولی یم چې دلته مو کور کړی ده. ډېر ښه. په داخل د ښار کې زه تقریبا اووه لوی پروژې دي چې لرم. دوه پروژې افتتاحی پر آماده دي چې شاید سبو ورځ مې هغه افتتاح کړو. صحیح. په داخل د ښار کې روانې پروژې چې زه تاسو وښایم چې د 215 میلیونه افغانیو په لاګاس رای وډ بانک تشویقي بودیجه او ښاروالۍ بودیجه نظرونې پروژې لرم. صحیح. چې هغې جملې نه تڼۍ سره اخته چې په چکام دوه څلور متره کام دوه کیلومتره ویګدولی لري چې په عرض د لس متره اسفالټ دی، دوه متره لختي دي او یو متر اتیا سنته یوه طرف ته، بل طرف ته واکوی یا پیاده راو دی چې دا هم په اساسي ډول جوړیږي. بله پروژه دواخانه لاین سرک دی چې تشویقي بودیجه او ښاروالۍ په ګاډه مشترکه دی، ته بودیجه تمویلوي چې دا سرک کورنه ته سمره ساحه کې لري دی روان دی. صحیح. بل ښاروالۍ په جنوبي قسمت کې سرک چې موږ تاسو عموما دا غلین یک ګوړې پلین مشهور دی چې دغه سرک هم روان دی، کورنه روان دی. همزمان دغه قرارداد سره قمندانۍ کراول نه تیار شهید عارف الله څلور لارې پر د چاوک ډبل سرکونه دغه هم په دغه قرارداد کې کېدي، دغه هم په اساسي ډول پخېږي. او بل پروژه مو چې دو په 1200 فامیلۍ کې وه پروژه ده چې هغه نمرې چې د تڼوال پر مخ موقعیت لري دی زر متره په طول نه یا یوه کیلومتر په دولی نه اساسي لختي اسفالټ د سرک او په پیاده روانه جوړیږي. بل پروژه مو د سره په څنګ کې په 1200 فامیلۍ کې په بی پروژه کې او په ای پروژه کې لختي دی سرک وی غوړی ته بل غوړی ته چې دغه پروژه تقریبا 90% تکمیل شوی دی. بل په داخل د ښاروالۍ کې ای نتورک پروژه ده چې دا لینک سیستم په ټول دفتر په مانس کې موجود وي. آر مدیریت ته ښاروال هغه هدایات په خپل وخت ورسوي او روانه پروژه چې سبو برازي زه افتتاح پر آماده کړی دو. شرقي پروژه ده چې شرقي پروژه معیاري ډول پخېږي، پیاده روانه به جوړیږي، لختي به جوړیږي او همزمان د سره په څنګ کې بله پروژه په سیتا دلی ساحه کې دو چې هغه سرکې نامې په اساسي ډول پخېږي. شاید سبو یا بله ورځ تاسو خپله د دې شاید واوسېږئ چې افتتاح ته شاید دعوت شي، تاسو به خپله هم په هغه اشتراک وکړئ. مهرباني. ښاروال صاحب، ولې د ښاروالۍ بس تر اوسه جنجالي پاتې شوی؟ ښاروالۍ بس خو تقریبا نن نه یو کال مخکې یوه مازله ښاروالۍ ته یا سابقه ښاروال بصیر ته جوړه شوه چې بیا جرم سنگین تلوړه جرم سنگین کې محکمه په دایره شوله دی ته جیل قیدونه ورکړل. بیا یې نه دویمه محکمه بیرته دی خیستر ولګل خیستو چې روغله دلته محکمه وشوله درې میاشتې قاید وي ته تایید کړل او دی نره دغه دی بیرته خلوص کړل. دریمه محکمه پر وظیفه په تعلیق کې چې دریمه محکمه یې سپیره پتې د قانون د خدمات ملکی داخل ته چې کله یو فرد یا یو مامور د دولت چې په فساد کې خپل ولته معیاري نه لري یوه کله بره د خپل بس تلفی کې د حقا حقوق دي چې د افغانستان اساسي قانون یو مامور ته ورکړی دي.
کپیوه کول کې د دریمه محکمه بده کول په جریان کې وشومه اې د سرنويش ملمی کې کوي کول په جریان کې ونش ولا یو کول دې پر قانونن بس تل کېږي نو ورستا اې بس پر نوې نفر مقرره کوي بیا هم چې تواخ مخ کې اشاروالای پر امتحان او پستال چې مخپلم په هغه کې ګډون کړو او خا پرچم هر کله او تل سره نفر او نو پروسیجر روان ده مرکز کې هغه مرکز پوری نه دی نیک صلاحیت نه ته نه رسېږي هم دا اوس په دوه یا درې ورځو کې د خروالې لپاره یو بل کس د کاروال په صفت مقرر شي تاسو خبرګون بچوي نو دا خو ادارې لزوم دي دا شاید شرایط دې لپاره مده زه ټول ځوانانو باندې دا کوم چې مون په هر بس کې چې مون کار کوو صحیح شکر الحمدلله خدای پاک خیر امکانات رو کړی دي او خیس پر شارجونه پر ان شاء الله تاسو ته میاوې د تلویزیون لیاره میاوې کیمرې لیاره میاوې همیږي وزنه هدف خیس ته کور کړل دي هغه کپو زه مو دا هم ډیر کلیدی بسته چې زه خپل کور په کم تخنیکی بسته ول شروال چار سی ګرسي کایمیګ نه فکر لوړ وو میګ بیا هم لا به پته کدا سی څوک راځي چې هیڅ د خروالې په چارو کې سابقه و نه لري نو بیا بیا به ځوانون ته به میګ کینو چې ځوانون د ټول روشي کې دیني میګ نه د پام محضر کې امتحان او خوستل شي خیس په صدقه چې هر څوک د دی وړتیا لري چې خسته وکی ډور سره خدمات وکی کور وکی یو دا نه د خس خار پر چې کلون کیږي کې لختای باندې یا په هغه کې کثافات ته دا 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 موقت په هغه دی زه کورینه دی ولی اساسي کورینه چې چاروالای ثابت اواید باید وړ شي صحیح ثابت اواید وړول په خاطر نشاریونه ته تجارتی بستر باید آماده شي رهایشی بستر باید ویته آماده شي یسه مو مختلف خلک دي چې شهر کې بنظمی جوړ کړی د ګډای دي ولول ته په مختلف ساحات کې تجارتی دکانونه لرم صحیح لوړ دي هغه نشي بر اور د کواله چې د ګډای ته کوشش کوي چې په مختلف ساحه کې ګډای ودروي یو چې خپل فامیل پورې هر لیار نه چوي شپې ته وي چې په دوی کې ولې موږ په داخل د شهر په دې خلکو ګډای راتنګ کړی دا ولې دولتي دکانونه په کم کرایه نه ورکوي دولتي دکانونه موږ ډېر په کم کرایه ورکړي دي ولې دلته خپل ولسم نه دی هغه خلک اغه زب څوایا مې چې شروالای د کوند یو د کوند څلور زره افغانۍ ورکړل شوې ده و شخص ته په هغه واخې قرارداد په صورت کې سرکول پای په صورت کې ورکړل شوې ده والدای جوک شوې ده بل سړی ته په ډیر زره کریانه ورکړای ده صحیح اې دغه رئیس دا د کانینه مې قرارداد نه بیرته اعلان کړی دي چې کوم قرارداد نه فسخ شوې دي مې غوړو چې سار نه قرار دولت چې د هر واخ دیش وسدا سلا رحمی یا ای دولت شخص و منز که تفاوت موجود وی چه مثال لازر ری پای زا ودی کنه کریادو شخصی ملکت بل دولتی ملکت می کولشو چه ایغی ساڑی نه تروه زر اوغنه پر کریاوش دا دری زر اوغنه دا دولت پر ملکت که دا تا مفاد موجود وی نو بل غچی دی داخل دی شار که امیګه ساسي برنامه راونی کړی زغپل غوړم چې جرګې تلار اشار نو بسم جرګې تلار په 1200 فاميلي کې جوړ کوم چې خلک زیات ستیند سره سره مخ مخېږي چې بدازي کې غونډې کیږي د تجارتی صحاده په دازنه غوړم چې یو منظم معیاري پلازا جوړ کوم چې یو دیش کلن ددګا ولري ډیر شکل پر خپل نو ما وستو د لمن زوړای شتا ودانه پر هم داخل ته خلک دي چې میږي په دې کوو دا ودانه په 1200 فاميلي کې چې خلک ټول مشکلات سره نه مخ مخه غونډې په ښه شکل سره کړی وي په موټر وسایته پارکینګ ولري دا غځي کې چې کله من غونډه نسو دا میک سراک باندې او ولاسو خلک دا ټول زیات مشکلات سره مخ مخ وي هغه وایي چې زید نه خپل ماغه ولس په یو نفر په زورول نه هم نارضي ول دلته زب صلحا او زرها او خلک زر کیږي لیاري باندې سره کینه باندې نو مقدار زمو غنل دي چې دا په خصوصي سکتور نه دا هم ور علاوه کو چې میته یو مستر تلار جوړ کی یو جربات تلار جوړ کی چاغه
منظم اواید ولری شهر ولایت په میری پارکینګ ولری صحیح او بل برنامه مو شو د په داخل د شهر کې سپین جمار نو به سرحد شپخانه شمال غربي قسمت کونج پر دا سرک نو نقشه راو نکړی د چې دا غزي کې مخ زیر زمینی بازور جوړ کو چې پوسې د کنه بو جوړ کو عموما ټول خستول ته سرکول پای په اساس نه دی کون ور کو شل کو لا 15 کو لا قرارداد وسره کو چې شهر ولایت میاشت لاس 15000 کرایا ورکړي نورمال وخت کې تیر کی هر وخت چې خلک ته میږي دا زمينه اساسي وکړه چې دولت دایته غاټه ور کړله دولت دایته کور زمينه سازي بر بار کړله په کامه امکانات نه د خپلې دولت اسکر شول ټول نه هیڅ وخت نه غوړي چې دولت ایمان ضرورت شي خروال سي کڅو ګوي چې خروالین حساب ده یو مشخص شرکت انحصار کړی ده هر قرارداد چور کول کیږي او ما وایته ور کول کیږي منه دا زنمنم هم د اوس د خار سړکونه چاته ورته دا د شرکتونو دلته خپل معیارونه لري صحیح قانون دي تدارکات موجود ده صحیح قانون دي تدارکات کې مونږ ته دا شیل چې هر هغه شرکت چې پونه یا هر هغه شخص چې پونه ځل ترين کې مدبرنده شي صحیح پروژه باید ریته ورکړل شي صحیح خدام باید وکتل شي چې دغه کم قیمت ولا باغه کیفیت ادا کړل شي چې موږ غواړو خود دا قانون دی اوس کمی کې دسته بیا ارزیابی کمیټه دو صحیح دغه شرولی د صلاحیت نه لري چې چاته قرارداد ورکړي صحیح دې پورې ولایت په سات ځای ارزیابی کمیټه تعین کیږي ای وای افرق شای کمیټه تعین کیږي یا فرق شای کمیټه چې دغه خپل صلاحیت نه لري اشارولې یو نمائنده کوي صحیح او قانوني مراحل دا چې څیک سو غکی چې موږ دغه انحصار کړل چې شرکت روغره ده حتی مت شرکت په چاو کې روغره ده په چاو کې معارضات هم ځکړی دو په شرولې کې هم ځکړی دو په کلی کې هم ځکړی ترڅو چې شفافیت حاکم شي ولې د مو کې مو پروژې چې مو په واخه پروسس شوی دي صحیح زه ډاډ در کوم چې هیڅ نو داخل ته تخاتی وو قانوني نه وي موجود داسې اندېښنې شته چې مشخص شرکتونه په خروالې پورې وړي ده شته اختیاري دا مخکې واخ کې چې قراردادونه کړی دي مونږ 13 شروالونو په واخ کې چې شوی دي تقریبا په مختلفو ساحاتو کې 13 خروال محترم عبدالبصير مخسر په واخ کې ای بلان منځل سره اک جوړ شوې ده خیس ګردې زمومي جاده جوړه شوې ده صحیح او د میغه پرشې پلا پر سره اک جوړ شوې ده کانالینه جوړ شوې دي دغه شرکت زنه بقایات شته مستر شرواله سره د حقیقت ها تاسو یو څه پوره نشه ادا کوله نو مونږ به ادا کول په مورید نه هغه مخه کو چې د می خپل بدجال وړه کو مو دغه مرکز ته شریک کړی دي چې زه دومره قرضاله رم او په دې سره په څنګه کې وسایت پر مېم بده جا وخت دې مرکز نه چې تشویقي بده جنم کاری سره وکي دا کوروزمي تخلص کې امي خپل وایت ش نه رام لوړ کو خپل خاريون ته هغه پروژې چې د ضرورت وته لري هغه ته قانوني رسیدګي خروان سي ولې د خاري سړکونو رغونې دومره زیات وخت ونی خاري سرکینه دلتا زه وا خبره وکم چې رسنۍ لري په ځنې خار کې نه بعدمونه لګیږي امیګ باز خلک چې دي یو سړی چې ایساره کې پیاده راو په تعریف نه وځتا صحیح نو به سرک په ارزښت نه څپېش صحیح پیګي خپ پیګي ول بیا مې ته مشکل جوړوي صحیح اوس شرایط ته په کاتب ز شپاورې زې دیس را کور کوم ز تقریبا شپوره ساته څویر لا ساته پنځل ساته ای رسمیات نه ورسته بیا تر شپې او ته نه بجې پر تنظیف کې کور کوم خپل صحیح په داخل د شهر کې صحیح دا غ خلک چې دي چې څخل ته لازم دي میکسر هم کاری نه کی ها چې زه ساحه تحلیه کوم ځکه کله په سارخ کې موانی کې دم ساراک باند کوم بیا یې سیری په اسمنتریږي په فیسبوک د اله چاروال ساراک بند کړل اله داوش ولا اله داوش ولا اله داوش ولا کا باند نه کوم بیا مې هم نه پریګادي صحیح چې مت ساراک د خروب د بزور د داخل ته داخل ته نو موږ نه هم نه را کې ورکه شي چې په کوم حالت کې څخل تا کور وکم په داغه دوخانه لاین کې مو یو سلاش موجود و چې تخنیکی نفر مې تاروغ خپل چې پاګه کې باید نکتیږي وچو چې داخل دغه ته چې هغه اساسي مجریته داخل ته نشو رسیدلای صحیح مصارف لوړیږي
هغه سراک هم زیات تخریبیږي بیا موږ ته انجینري نور میکل چې دا هغه ځي کې تاسو تیږې استعمال کړئ صحیح تیږې نه وروسته کمپکشن ورکړئ بیا موږ ته ځنې ملګري خارونه سره د خدای خوه کې میکسر چې په سرخ کې تیږې واچولې ولې په تخنیکي لحاظ هم موږ خپل قصدن کې وکړل چې د سهای کمپکشن پر آماده شي شاریون سره مدا غوښتنه ده چې دای د میکسر په مشکلات کې میکته رسیدګي وکړي میکته اجتماعي ستونزې جوړوي چې چې موږ دوی ورغول هغه شرکت چې تاسو ورته قرارداد باندې سړکونه ورکړي دی هغه دوه میاشتې درې میاشتې دمه کوي دا به خریان درته راولي دمه خو یس مو شرکتینه وکړ د ویلا سو فامیلای کې مو یو شرکت ولنه تقریبا 40 متره طول نه سنکری غلطه کړی و نړنګ مکړله صحیح بیا د کله چې زه دا جرأت دا ورتیا لرم چې زه شرکت ولا باندې کم صحیح سرن ولایت معرفي کم د پاره ما می وسیله غلې دي صحیح مې یو قرارداد غیر معیاري کولو یس هم تاسو ته رخصت شم نه مونې په ډول ډیر کوي کوي خالق ول فسخ مکړلو صحیح زه دا جرأت لرم زه کله چې چاته مدیات ته سترګ و نه غړو صحیح زه هیڅ چاته سیر لوند نه سم پین یو اورز وځي پادوي یو ملټ وځي پادوي په نره دی په غارات زه نه ځوانون سترګ ټټوم چې صدیق الله ځونو داخل تخرب کور وکړو او نه خپل فامیل او نه خپل خاندان او نه خپل د موقف د خپل چوکۍ د مو چوکۍ چې زه اوس کوم چوکۍ کې نوسم د ډېر کوي قوت لري او ډېر درنخ لري دغه سره د دې بعد موږ ډېر په درنخ کایل شو هر هغه څه چې شرولای قوانین مصر چې کوم په تاخد نامه کړی د پاغه نسره چې موږ ار واخ وته زره ماده ول داخل ته حالتین امر ول دي چې مشرکتي ول ته ول چې شرکت ول دا اولاد مت جوړه ک چې ز پیسې دي تر خلص کم زر چې پیسې دي تر وبسن چې ته ول ته مت خپل واخ کور وک داخل ته حالاتم او د خپل ته یمیک شرکتي ول سره شرواله مختلف شرکتین لري اوس د سړکونو کوم چار روان دي معیاري دي ا میګه ټول ازمي شش سب گریډ مواد مې کتلې دي سب بیس مواد کسو بسکورس کسو لوند صحه کمپکشن ټیستین ټولو خلو ابرس کمانډان صاحب تام کمانډان صاحب سره د خدای ډیر خو کی چا شکایت کړو یو کمیشن مو ویته ته تعین کړلو ویته موږ کمانډان صاحب زله وایې دي ته مې د اقتصادي امریت او کښ په امریت او کچو دی یو یاد پیشنهاد وکړلو ټول سره کینه مې سار نه به خپل ټول چیک کړلو ته په هر ځکه چې چاتو ستاکسینه لګلې چې ستونزه کې کېدو تو څه کولای شې چې موږ سره شریک کړې هم ځمان فوراً تاسو سره څنګه چې غیستونز ته رسیدګي وکړم صحیح کارول سي زینو مارکیټونو د سپکارۍ په نوم پیسې اخلي د اجازه په نوم چې ولدي قابل یو مارکیټ لري د اجازه په نوم هغه نمو د 99 او 99 کلون لپاره 43302 افغانۍ اخیستي مقابل کې کوم خدمات ورته وړاندې کړو نو صفایي مفصول خو یو صرف دا نه ده چې یو صرف صفایي ده چې زه د تا صفایي وکم دا پیسې ورنه ده شو دا پیسې د شار کې منځه کا ورکړل شوی ده د منځه کې ټیکس ول تخپل طرز لمل لري چې په داخل د شار کې چې ګوسیږي دا باید دا ټیکس ولري دا غیر شروالای سرک نه استفاده کوي پیاده راو نه استفاده کوي هر څه استفاده کوي دا تر پاکی تاسو کتلې شای صفایي مطرح ده چې د سپایې اخیستل کېږي پیسې تاسو مارکیټ ته مارکیټ صفا کوي چې موږ مارکیټ هم مارکیټ ته هم د داخل د شهر کې کثافه د نه مو په مختلفو ساحات کې چې جوړی شوی دی هغه تار وخت رسیدګي کو غي جام ته صفا کوي شپه هم ته صفا کوي چې تاسو د خپل کثافات مارکیټ صفا کوي هغه خپل ساحه ته وروړی میته انتقالوي میګه چې نه تاسو نه دا هم هکو کته غوړي په خپلون کې برنامه کې زه تاسو دغه طرز عمل ټول شریکم دا یو په خیس کې نه د پټولې ولایت کې ده چې داغه کې منځه کا د ټول مسایل کې کېږي چې زیتو ته یکا کا وخه هم چې دغه پیسې مې کې ده هغه مشخص کثافت دانی چې دی هغه په سمره ورځو کې صفه کوي مشخص کثافت هر مزدګار زو صفه کوي دا د عبدالحی حبیبی لیسې شاو خوا ده دا عکس یو ونې مخ کې اخیستل شوی وستللای شای انده چټلی وسمه دا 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 هو اس دا عبدالخی حبیبی لسی شوتل دا ته دا زمانه صحیح مو سراک شدا مو کندلای دا هغه ځکه تخ په لوینه سراک وکسا صحیح په سراک نه نه میټار ور ختل شي نه خفار ور تلل شي هغه پانه ورته راځي زه زه دینه انتقال کم هغه دا سراک هم کندن کاری کړای دا د جماعت په داغه طرف نه د بل طرف مې هم کندن کاری کړای دا
دغه ته میګ نو رسیدګي هغه نشو کولای کني تنظیف نه رم صرف فیسبوک یم دلته شته چې ملګری مصر شریک کړي دي داغه کغه کې یو داغه ځکه و مساله کې کړه دغه زینم نه دغه کړي یو د ګربز سره سره په داغه ځکه د چمیګ میټر نشو ورتلل چې هغه دغه ته رسیدګي وکړ نه ګډي ورخي نه د عبدالحی حبیبی لیسې ختیځ لوري ته موټر ورتللې شي چټلی لخته پورته شوی خو سم په سړک ده ولی نه لري کیږي تقریبا 2 اونۍ تیر شوی نو ته چې ورتللې شي زه ته یم چې نشي ورتللې زه خپل 2 سړکونه لرم صحیح چې یو دوخانه نوی دوخانه لن سړک ده یو بل کمانډانه سره پسان کې وته لای کمانډانه سره پسان کې نه وته لای دا غ شرولای دا غ لن سړک ده یي سملن زه ته وتل شي چې وایکسو صحیح داخل ته نه چې زه سوایم ملنه چې وښه چې دا سرک نه هم کور روان دی په سرک نه هم کور روان دی صحیح او نه رده غته دا غ میګ منو دا غ مسائل منو چې په خو رسیدګي وې تا کو اسلامي منصر منست کاو صحیح دا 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 زمانه زدا سالم نقدینه چې دا دا زمانه وخت نه چې پیدا کیږي غا دا چې خپل د کرولای مخ ته سړک او یالې مسمره وخت کې چې صفه کړی د خپل دفتر مخ ته مچې دي اشار ولای مخ ته ستاسو ودانې مخ ته سړک مو ګوره او ویاله مو ګوره په ویاله خو چې دوه ویاله خو سم کتل شي صحیح اوس هم وتل شو چې وای سو صحیح ویاله مم جلای لري هغه خالي صرف خو غبر انتقالي کی هغه دومره مخ نه یو به وړل شي روانه او بلري سراخ چې ده سراخ مخ په لا تقریبا اینن نه 15 فبراير زمخ کې خپل مزدګار هم سره وتل دکاندارن شکایت کوي وايي کوم غټ چرواکي ورته راځي سپا کوي کني نه سپا کومندان امنی خپل مت اتفایار کړی د خپل زدار وتل شپې هم سره کینه منځل دي نو یو فو اغه څخه ته ضرور د زم ته چې شاریون دي د کون خسره مټار ورولې مت مټار ودرې صحیح جارو کښ ودنوته چې خېګ موټر لوند خو نشو وتل بل بیا ای تنظیف مسله ز چې توسه خلک انتقاد کی چې تنظیف شپې ته ویل نه راوي بل تنظیف مو شپې ته راول او صحیح دا هتار یو نفر تاسو کار نشم نیول زه خینه ته انتقال کوم چې شپې وته نه بجې پر کور وکی بس په لیار کې په کیسه کې چې چا ونی و چې څلور پیر سره وي عام ونی دلته په رښتیا ورکول ځای نه لره په خکه خو د خپلم نه پټ کیږي په فامیل لري او په بل بچل لري چې موږ باید لور شش پاخینه کې وکړو تخپل کله کله کارولې کې نه پاتې کیږي زپاتې کیږم زخه جرګې ته لار کې مې زیوی ته مشخص کړی دی دواو ته کینم ته معلوم کړی چې چې پټ کیږي دا غا ساحه کې هم پټ کیږي هغه بستر هغه چې دا قانوني تاسو مجبور کړي د شپې کار کوي د ورځې فامیل ته دا مې مکړې دي دا امکانات مې هم ته برابر کړې دي چې تش په موږ سره کور وکا صحیح ای ورځي زه ته بل داخل ته کور تنظیم کوم چې یې نام ته یو او نفقه خپل فامیل پورا وګټي او پیدې کې او بل خصوصي سکتور مرکز نه متر خروړې د پان مې کور روان کړل چې تنظیم نګ دی په خصوصي سکتور ته ورکو چې زون ته مسولیت ولري مې صرف نظارت حق ولرو صحیح شو خروال سن دا د دوخانو لاین نوې سړک ده چې هم د اوس 4 پیروانه پیادهای په ټوله معنا بند ده دلته کپیاده خلک زی په کوم ځای تیر شي د پیادهای په سر هوټلونه جوړ شوی دا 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 ستا دا د سرمنو ښه دا هم ته سم کولای شي چې د اسناد هم روخلې صحیح دا هم زه د توخان صحیح دا ورر تېر شروالونو په واخ کې شوې دي صحیح او تا کولای شي چې لور شي زه غونډم وسرنی ولیدو چې زه تاسو انتقال کوم شری نظم کمیشن غونډه مدیره کړه هیدېږي خال کې پورا چوپ پیاده راوي کې ورفه یې خدي یا غیر قانوني کاروبار کې د شو کې سونه او دا غشنې دې پورا مو شری نظم کمیشن غونډه وکړه چې مجاهد څلور لارې په جنوبی قسمت کې کیته خاص ساحه او د خلوص ساحه دا هم ته تنظیم کو او ورې کو صحیح. او ار ډي او دا په غیر قانوني چې د چاپ یادرونه بند کړی دا خلک د مچون په یادروي کې چې دا خلک ټول په دا غزیک په دا ساحه کې زی په زی کو بل ار ډي زړه کو بل ار ډي چې وا دا غزیم دې پر عملیم کړلو چې ټول اشاره ډې شي دي دې غي صاحب تر انتقال کو بار بار مو مخ کې ام انتقال کړی دي خو زه ته ځنې خبر داخل دی چې میګي بیا غدا نکته لري چې هر چا وظیفه وي
لاس ګوره مونږ زه په کمیسیونی کې وتلیم به زور مخالی کړی دی تصفیه کړی دی حتی داخل د حالت امر منځته شوی دی چې په بعضې وختې کې چې ګډی والا ته طرفی کې یلی دي چې هله تاسو مظاهره وکړئ صحیح توسی مظاهره وکړئ چې توسی دې ځینه لرئ کوي یعنې خپلتاسومونږ همغږي چې دغې ځینه زه چې اوس بوزم به زور ته ته ګوښه اس راوځه زه یوه خپاره وه بس ته خالي مس راوځه په میلټ کې ټول به زور سپا شي صحیح ولې بیرته چې بیار نه وځمه زه دفتر ته رسېږم بیرته بیا هغه خپل حالت ته داسې څوک نه لري چې تعقیب کړي تعقیب کړي مو دي بار بار هم تعقیب کړي دي زه ډېر هم تعقیب کړي دي جریمې مو دوه دوه نیم لکه پیشبیني کړي دي تقریبا څوارلس لکه پنځلس لکه جریمه مو تعویل کړي ولې زه باید په دانې خشول نه شم چې په خشول نه کړم چې موی تخلف جریمې نه دومره عواید لوړ کړم ولې جریمه زه باید مطلقه ورکه کماري سړی باید دا فرهنګ ولري چې مو کوم چې د تجارت پورې مې کوم چې د سراکې چې پورې د پیداراوي چې پورې هیڅ مې دوی پورې مختلف برنامه تلویزیون سره مې قرارداد کړی دی چې پیداراو وال تعریف شي سراک باید تعریف شي پیک باید تعریف شي ټپری باید تعریف شي چې ټپری کوم مسؤلیتونه دي چې باید خروان صاحب یو ډېر شکایت چې کېږي ټول خوستوال چې ورنه رنځ وړي هغه د لوړو نرخونو مسله ده ولې یوه حل لاره نه پیدا کوئ نن ورځ هم مېږي والي صاحب سره په دغه غني نسو چې دغې پورې یوه حل لاره پیدا کړو زه قانوني مکلفیت نه لرم زه قانوني اجازه نه لرم چې زه اوزمه نرخ چاته تعین کړم نرې اداراتې چې نرخ هغه قانوني مسؤلیت چې لري دی چې نرخ تعین کړي اتحادیه سره اصناف سره مې ته مکتوبې ولګي زه او قمندان صاحب مږ مخکې هم ته بیا هم ته نظارت صلاحیت قمنداني هم لري کنټرول زه لرم هر هغه څه چې هغې لایحې نه چې موږ رهبري وي ته جوړه کړي هغه ریاستینه چې مکلفیتونه لري چې مکلفیت یې دی چې نرخ کنټرول پره یا نرخ نامه جوړه کړي موږ ته مکتوبې ولګي موږ ته د اپډیټ لګي جمعه به د موږ ته نرخ لګي موږ روزانه زه تقریبا دولس دیارلس نفره ته مارکیټو تنظیم کې لرم چې زه دا هر وخت کولی شم کنټرول کړم او قمندان صاحب هم موږ سره په دار ساه کې بېخي صد فیصد هماهنګ ده دا ستونزه چې کله موږ له امنیتي کسانو سره یا له لوړ پوړو دولتي چارواکو سره شریکه کړې د هغوی ځواب دا وي چې آزاد بازار دی هر څوک چې هر ډول هر شی په هر ریټ خرڅوي خوښ یې ده ته هم په همدې فکر یې نه زه په دې فکر نه یم آزاد بازار په دې ښه په نام نه ده چې ته یو جنس کیک د بیرته روبو ساو ده په اسلامي قوانین کې مې چې ده تبه نه احتکار جزا کو اته سو آماده کې وضاحت شته دا غ شین دا غ کیرسي ول بیا مې ته سم مسلمان بعد داخل ته کور نه غوونه کی چې خلک ته فکری مشکلات پیدا کوي ویلې اس د ټول خلک چې نرخ چک ده دا دا داخل ته فکر ته جوړ کچ ټول خلک وای چې نرخ ارزون ده صحیح چې هغه بخنه چې څورز مخکې میږي و سوپر مارکیټ افتتاح وکړله ویرغلل ډیر معیاري مدرن ډر کول سوپر مارکیټ جوړو یو نفر دا شخص دا شروند چې سرمایه گذاری کړی دا اساسي سرمایه گذاری کړی ډیر ټیټ نرخ نه دی صحیح چې دا و بعد وی چې میږي مې ته څنګه دی مینه روغل چې دا خبره هر یو سړی باید چې مسلمان وي کام غاټه باید وکي چې هغه خپل فامیل ته می چې پېدو کې هغه نرم مسلمان دي می څه ډېر مننه محترم خروال صاحب چې زمک بلنه مو مل له عمره کې تاسو مننه قربان مو شم مو ورونه زم هر وخت په خدمت کې هم شرولي نه یوازې دا چې زه صرف دغه پورا قانوني مسولیت لرم چې زه امضا وکم یا اسناد امضا کوم ولې په فکری ډول هر یو ځوان چې خاطر خلری خفه کر لري هر وخت موږ سره شریکه ولا هر یو نفر موږ سره شامل دی حال مرګره من ګورمات د ژوند تلویزیون درنو لیدونکو زنګړې مرکه خبرونه مو له سربرست کاروال محترم سنیکولاس کې سره په همدې ځای پای ته رسیدي تر بیا مو پلوې راب سپارم.